Mira, Julio, me da la Hazan Shurudio. Sparlera la bande. A honor privato que di. La noir que estamos ya vale de. La gata su catecha de que abre. Pasaría bande. Dice que Maya de Ubu Cherga muy de la. Omana dice que pata su receta. Neguru que vean ya está uri de la. مشكلة ده كبير ده شيء هذا كذا دير كان سيديو زنجلي بوتي دي بكي أذهان وادا نو ده هو بجي كم ده بدي زي كذا ثرواني دي هذا كذا شيء هذا هذا نارا لا يا كوري سبعو بدي هذا مزه مزه باندې چې کوم دین ور روان دی ما خامې کیږي خاموشه خاموشي ده د کارغان اوازونه دي ښکلې ښکلې سیندرې دي یخه یخه هوا چلیږي یو طرف نه چې کوم دی نو کارغان اوازونه راځي بل طرف نه خرونو اوازونه راځي او ځای په ځای چې کوم دی نو سرخه کې په دې موسم کې چې کوم دی نو لکه یي په دې پټو کې په دې چینارانو سپیدو کې نو ډېرې ښکلې ورځې دي نن سبا ځای چې اوس کوشش کوو چې ځان غلو دنګم مخکیزو ښه دا لاره ده او په دې لاره به مخکیزو دا چې هغه غنم کرلي دي هغه مخکې چې کوم دی لکه هغه ډېر شته دي او دغه ځای کې یو زمیندار لګیا دی ګیارې وي نو مخې ته روان یو او ګورو هلته کې دا ګاڼې ده ګاڼې ته به اوس ځم نګر یاده ولې په غاله غاله روان یم تاسو کتی شئ خو ماته چې کوم دی په دې وخت کې د نور دا زیړوالی ډېره مزه راکوي کیدی شي تاسو ته هم دا مزه درکړي زه اکثره چې کوم دی مازدیګري کې داسې راوځم او زه د نور زیړوالي ته ناست یم بابا غیا وری بل رما خیل چې روان دی خو کوشش کو چې ځان څه طریقې سره ورو رسو او زه دا لار باندې وم ها دا څو تر دا ویګم په دې پوله باندې نو ګورو چې کته واست مې سره خاطی وخولې هغه مخه مخ سو پیدا کې ناشې دي روان شو یخ یخ هوا چلیږي ها دا غنم چې کوم دی لکه لږ لیټ تر لی شوی دي او دا بره غنم چې کوم دی دا خو ماشاءالله روان دي او زمیندار وایي چې تا لکه ښه مست دي که نو ښه په کیل باندې کرلی شوي دي او روان دي پوګمې هم د ما خیال دی چې موبایل کې ګورم چې تاسو ته هم پوګمې هم دغه لږه لږه راخاره شو ده او ورزو بابا له چې بابا موږ سره خبرې ترې کوي په نوکه
غيابة بارك الله خلاص. السلام عليكم. بابا سانغ خي غيا دي وري بلا سري ساتري دي ها پیدا لکئی ها اوکے شکر دی گوڑا موڑا اشتا کنا گنی منی دی کر لی دی کنا ها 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 بس رب گیا رے بھی ها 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 خدا شکر دی شکر دی ها بس دا ځان دې مشغول کړی په دې لکه مطلب دا شکر وباسا او کنه ها په دې مشغولې دلاله السلام علیکم بابا جی چې کوم دی غوا ساتلې دا غیا ولا کوله ما ورته ویلې ما دا غلې ده مچی مچی دي نشته څه نه هغه چې پچی مچی څه کار کوي وایي ما په دې غیا باندې ځان مشغوله کړی وي وایي لږ بیمار یم خو ځه راوتې یم اوس کوشش کوو چې دغه ځای کې تاسو ته سرخه کې وښیم موږ ته سرخه کې ویو اوس تاسو سره چې کوم دی په خپله ژبه کې څه وایئ تاسو بیا کمنټ کوئ دی کارغانو سره چې کوم دی مکس ناستې دي خارونو سره هم مکس کینی نو زه کوشش کوم چې دا پاسې که نه تاسو به دا ووینئ ښه د بوټو له وختي راغلي خو په دې پټي کې دي مخو کې اوږدوي او توره غونده کوي خلک اخکار کوي نو ورځو ګورو چې په دې پټي کې شته که نشته دی هغه سر ته ناست دی پاسې دی هغه دي هغه چنارانو ته وخته وګورئ دغه یو څو وختي خو ډېرې وې خو لکه اوس چې کوم دی پاسې دی د ګوړې ښه مزیدار بوی راځي او زه ور روان یم ګاڼې ته نږدې شوم زوانا او سنگه خیر او خیر نازه کنا ها اوه تو نمانا السلام عليكم ایران ادھر اور اسی نو ہاں Pues si tenéis para casa, no voy a cambiar y me lo voy a llevar. Me ha dado un vino a...
السلام عليكم. كور ديار دي ها؟ ممكن تكون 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 ممكن تكون